السلام علیکم ګرانه پښتون ملګرو، امید لرم ستاسو ټول به ښه روغ او جوړ یاستئ. ګرانو ملګرو، کله تاسو ماته کمنټ کوئ چې مثال په فیسبوک باندې یوه ویډیو جوړه کړه، په مسنجر ویډیو جوړه کړه، مسنجر کې څرنګه کیږي. نن ما تاسو ویډیو جوړه کړې ده په واتس اپ باندې چې په واتس اپ کې موږ کوم هغه شیان دي چې مثال د موږ لپاره ډېر ضروري دي، باید موږ استعمال کړو او موږ باید فایده ځینې واخلي. هغې کې به یو څو شیان لنډ وښیم. هغه مثال یو دا شی به تاسو وښیم چې کله تاسو له یو ملګري سره غږېږئ او تاسو غواړئ چې د هغه ملګري سره غږېدلی یم، هغه غږېده زه پټه کېدم او بل وخت مثال زه پخپله خالي وګورم، بل څوک یې نه وګوري. یو به دا شی در وښیم. دویم به دا شی در وښیم چې تاسو په یو موبایل کې دوه وټساپ سره استعمالولی شئ. بل به تاسو دا در وښیم چې مثال څرنګه ړنګ میسجان تاسو واورئ، کله چې تاسو ته راشي میسج ډیلیټډ، هغه تاسو څرنګه لولولی شئ. څلورمه تاسو در وښیم چې تاسو څرنګه له کوم ملګري سره غږېږئ، هغه تاسو آیکن چې کوم ده هغه تاسو په خپل سکرین جوړ کړئ، لکه فیسبوک، لکه مسنجر کوم آیکن چې وي، کومه لوګو چې وي، هغه رقم یې جوړ کړئ. او څرنګه تاسو د خپل میسجانو عکسو بیک اپ کولی شئ، لکه تاسو چې هغه میسج په وټساپ کې ړنګ شي، هغه څرنګه تاسو سره به په راتلونکي وخت کې تاسو سره به 10 کاله به یخی وي هغه میسجونه. نور به د وټساپ ډېر شیان در وښیم که تاسو ویډیو تر اخره وګورئ. نو ګرانو ملګرو، کوم ویډیو خوښېږي ویډیو لایک کړئ او کوم چینل سبسکرایب کړئ چې دا نه سبسکرایب کړئ. ډېر ډېر مننه. راځئ شروع کړو. نو ګرانو ملګرو، دلته به نن تاسو ته په فیسبوک کې 8-10 شیان در وښیم چې هغه به مثال ډېرو خلک ورته معلوم وي او ډېرو ته به نه وي معلوم، خو ډېر ضروري دي د هر پښتانه لپاره چې د هغه معلومات وي ورسره په راتلونکي وخت کې چې دا مثال دغه چې ښه فایده واخلي. دلته به مثال تاسو کله یو خط ولیکئ، مثال زه افضل ولیکم او غواړم چې دا خط داسې غټ ښکاره شي، صحیح ده. دلته به تاسو کلیک کوئ په بولډ باندې او غټ تاسو یو خط وینئ، تاسې غټ لیکلی ده، صحیح ده. دلته چې مثال زه افضل ولیکم داسې ده، او که دغه ولیکم بیا داسې وي. تاسو وینئ څومره فرق یې ده، هغه داسې غټ لیکلی ده او دا بل چې کوم ده هغه داسې ووړ لیکلی ده. نو یو دغه ډېر ضروري شی ده چې مثال ډېر ښایسته هم ده او ډېر خلک یې استعمالوي هم. دوم به تاسو ته در وښیم چې ملګرو، دلته مثال تاسو د معلوم وي چې زما ته یو مخ ډېر میسجونه ولاړ وي، نو زه اوس وغواړم چې دا مثال دا سړی ضروري ده، دا باید ما ته 24 غنټه ما سره لنډ پروت وي. نو هغه لپاره به زه دلته ولاړ سم او په مور باندې به کلیک کړم او ایډ شارټ کټ، صحیح ده. په ایډ شارټ کټ به کلیک کړم او دلته به د هغه ملګري عکس راسي. دلته مثال دغه ځای چې زه ډایرکټ اوپن کولی سم او د ده میسجونه زه کتلی سم. دغه دوم شو شی. دغه د ګرانو ملګرو، زه غواړم چې له دغه ملګري سره چې زه غږېدلی یم، دا کوم آی ډي چې دا زه پټه کېدم او بل څوک یې نه وویني، د هغه لپاره به تاسو په دغه باندې کلیک وکړئ او دا د بوکس نشان چې ده په دغه باندې به کلیک کړئ او دغه آی ډي چې ده کومه دا له دغه ځای چې اوس ورکه شوه. اوس به تاسو وایئ چې دا موږ څرنګه پیدا کړو. دغه لپاره به تاسو ولاړ شئ ټولو کته او کته به لیکلي وي ارچیوډ، صحیح ده. هلته به لیکلي وي په ارچیوډ باندې به کلیک کړئ او هلته به مثال تاسو خپل کوم آی ډي تاسو پټه کړه، هغه به تاسو ته دلته د لاندې لیکلي وي. دا لیکلي دي ارچیوډ چیټ، صحیح ده. دا به تاسو ته در ښکارېږي، دا لیکلي دي، صحیح ده. په دغه باندې به کلیک کړئ او هغه سړی چې کوم ده د هغه سړي آی ډي به تاسو دلته پیدا کړئ، صحیح ده. نو دا ډېر مثال زبردست شی ده. دا کیدای شي چې ډېرو خلک ورته نه وي معلوم. د هغه بعد مثال ډېر خلک ما نه غوښتنه کړې ده چې موږ څرنګه دوه وټساپ استعمال کړو. د هغه لپاره به تاسو ولاړ شئ خپل پلی سټور ته او دلته به یو اپلیکیشن وګورئ، پیرالل سپیس. دا به تاسو انسټال کړئ، ما خو ضرورت نشته. تاسو به انسټال کړئ. په دغه کې 2 فیسبوک وي، 2 مسنجر وي، 2 وټساپ وي. وټساپ کې دواړو کې مثال تاسو بدل نمبر واچوئ، نو 2 وټساپ به تاسو په موبایل کې وچلئ. تاسو کتلی شئ 100 میلیونه نفر دا اپلیکیشن ډاونلوډ کړی ده، نو چې تاسو پام وکړئ چې څرنګه اپلیکیشن به وي. بل مثال ډېرو خلکو ما نه غوښتنه کړې وه چې موږ ته خلک میسجونه وکړي، نو څرنګه هغه میسج څوک ډیلیټ کړي باید څرنګه ولولو، موږ یې څرنګه وګورو. د هغه لپاره هم دلته یو اپلیکیشن ده چې نومیږي اوټو سیو، صحیح ده. اوټو سیو باندې به تاسو کلیک کړئ او دا نوټي سیو اپلیکیشن به تاسو ته راواړوي. دا تاسو انسټال کړئ، له ما ضرورت نشته، زه ځکه نه انسټالوم. تاسو به دغه انسټال کړئ. د انسټال چې کوئ نو دا نوټیفیکیشن تاسو راځي کله چې تاسو څوک میسج راولېږي. کله چې تاسو څوک میسج راولېږي چې سلام علیکم،
نو د هغه نوټیفیکیشن راسي سلام علیکم لیکلی او کله چې څوک بیا هغه سلام علیکم ډیلیټ کی نو ډیلیټ هم بیا ته ولیکل سي خو هغه اوله میسج کوم در لګی ده هغه هم پاته وي صحیح ده نو په دغه کې مثال موږ کوم میسجونه څوک ډیلیټ کوي هغه دلته پاته کیږي او مثال موږ یې په اساني سره کتلای شو دلته به تاسو یو اپشن لیدلی وي چې مثال ډیرو خلک ورته به نه وي معلوم دا کوم خلک چې له مانه غوښتنه کوي چې موږ ته جواب نه راکوي نو تاسو ګورئ ما ته ډېر میسجونه ولاړ په وټساپ کې کوشش مې دغه سټور ته مې جواب ورکړم خو بس نه کیږي بل شی دا دلته به تاسو لاړ سئ سیټینګ ته او سیټینګ ته تاسو کله لاړ سئ یا ډیټا اینډ یوز هغه ته به لاړ سئ یوسیج ته صحیح ده دلته به سټوریج یوسیج باندې کلیک کړئ او دلته مثال تاسو خپله میمري کتلی شئ چې له چا سره مې څومره ډیټا لیږلې ده او هغه تاسو دلته ډیلیټ کولی یم صحیح په اساني سره بل یو دغه اپشن ده له ما سره چې تاسو ته یې درښیم چې تاسو لاړ سئ کله خپل سیټینګ ته او سیټینګ ته چې کله تاسو لاړ سئ دلته به لیکلي وي تاسو ته اکاونټ په اکاونټ سې کلیک کړئ دلته لیکل ډیلیټ مای اکاونټ سو کې تاسو خپل اکاونټ د بری بر لپاره ډیلیټ کړئ بیا بیرته هم تاسو جوړولی شئ خو یو ضروري شی کوم ده هغه دا ده ټو سټیپ ویریفیکیشن مثال کله تاسو واتساپ څوک خلاص کړي نو تاسو ته یو میسج راځي نو چې هغه میسج مثال بیرته ته کې وږي بیا به مثال تاسو خپل واتساپ چې ده هغه به تاسو خلاصولی شئ صحیح ده دغه هم یو مثال کنکلی هغه ورسره مثال تاسو سره شیر کړو که تاسو واتساپ کې له خلکو په عذاب یاستئ او غواړئ چې دا بند کړئ د عمر بر لپاره دغه د بلاک کانټیکټ په دغه څه کلیک کړئ دلته تاسو مثال نمبر واچوئ د هغه سړي نمبر کوم چې تاسو غواړئ چې بلاک یې کړئ نو هغه به تاسو ته نه میسج راکوي او نه به مې تنګوي صحیح شو نو دغه مثال یو څو شیان اوس ما تاسو ته در وښول او امید لرم چې خوښ سوي به مې دلته یو بل اپشن ده واتساپ ویب دا به تاسو واسطې چې شی ده د مطلب دغه ده چې کله موږ وغواړو چې په خپل فیسبوک کې او په کمپیوټر کې واتساپ وچلوو د هغه دغه ده چې مثال په پلس به کلیک کې هغه لپاره به تاسو ولاړ سئ خپل لیپټاپ ته کمپیوټر ته او هلته به ولیکئ www.whatsapp.com دغه باندې به کلیک کړئ د هغه بعد به ورې یو کوډ راسي کیو آر کوډ او کیو آر کوډ به دلته تاسو سکین کړئ کله چې هغه سکین کړئ نو ستاسو واتساپ چې دغه کوم واتساپ ده دا به د تاسو په کمپیوټر کې خلاص لکه بله زما ما خلاص کړی او تاسو به ګورئ نو په دغه طریقه باندې تاسو واتساپ په کمپیوټر خلاصولی شئ نو ګرانو ملګرو کوم ویډیو خوښېږي ویډیو لایک کړئ او کوم چینل سبسکرایب کړی نه چینل هم سبسکرایب کړئ ډېر ډېر مننه د الله په امان